الله الرحمن الرحیم د ادریس اکیډمي د طرف نه دا زموږ 8 نمبر ټیوټوریل دی. په دې ټیوټوریل کې به موږ سرکل کمانډ کوو، په دې باندې به بحث کوو. خو د هغې نه مخکې که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره د بیل آیکان هم دباو چې زموږ نورې مزید ویډیوګانې تاسو ته درځي، نوټیفیکیشن تاسو ته میلاویږي. راځو خپل کار طرف ته. اولنی موږ سره به نن موږ سرکل کمانډ کوو. سرکل راځو موږ په کیبورډ کې سی سپیس پریس کوو او کلیک کوو او بیا بل کلیک کوو. زموږ سره یو سرکل جوړ شو. دا مې سلیکټ کو او ای سپیس کو دا ما ایریس کو. بیا مې سرکل راوړ سی سپیس، دلته ما ته سپیسیفای سنټر پوینټ اف سرکل، د سرکل سنټر پوینټ کلیک کوم. ما سنټر پوینټ کلیک کوم، ما ته سپیسیفای د ریډیس اف سرکل دی. سرکل ته ریډیس ورکړه چې د دې ریډیس څومره دی تاسو ته پکار دی. فار ایگزامپل ما ته 3 فیټ سپیس نیو، موږ ته د دې ریډیس 3 فیټ پکار دی. ډي آر ای د ریډیس شارټ کې د ډي آر ای چې دا سره موږ کلیک کوو، دلته ورسره پوینټ بیا کلیک کوو ته د ریډیس ښیي. د دې لپاره دا موږ سره چې کوم میټر کې راځي د لپاره موږ ډایمنشن سیټینګ کوو. ډي سپیس په کلیک کوو. ډي سپیس کې به موږ موډیفای کلیک کوو. موډیفای کې به موږ پرایمري یونټس ته راشو، بیا به د ډیسیمل نه انجینیرینګ ته واړو او اوکې بیا کوو. سیټ کرنټ فالوور کو او دا به کلوز کړو. زموږ سره 3 فیټ ریډیس راغی. د ډایمیټر به زموږ سره سوی 6 فیټ. ډي ډي آی چې ما څنګه کلیک کوو، دلته مې کلیک وکړو سره سرکل مې کلیک نو 6 فیټ د زموږ سره ډایا راغله، ډایمیټر راغی. دا به سلیکټ اوس به دا ایریس کو. ای سپیس هم کلیک کو، بیا به ای سره سی سپیس راوالو کلیک به وکړو او ډي سپیس ټول ورکړو. ډایمیټر زه اوس سرکل جوړوم خو په ډایمیټر، وختي موږ په ریډیس جوړ کوو، اوس په ډایمیټر جوړوو. اوس وختي چې ولې موږ څومره ناپ ورکړو نو د هغې په دومره ډایمیټر راغلی. اوس چې څومره ناپ ورکړو ډایمیټر به هغومره ریډیس به په نیمه راځي. نو اوس به زه راځم فار ایگزامپل دې له ما 3 فیټ ډایمیټر ورکړو. 3 فیټ سپیس مې کلیک کړو نو چې زه ډي ډي آی راوالم ډایمیټر دا به هم هغه 6 فیټي 3 فیټي ساري او ریډیس به 1.5 وي. لکه ډي آر ای چې کوم دی ریډیس زموږ سره 1.5 فیټ راغی، یعنې 1 فوټ او 6 انچ سره راغلی. دا به سلیکټ کړو، دا به ایریس کړو. بیا به راځو سی سپیس به راوالو، موږ سره 3 پوینټ دی نو 3 پی سپیس مو کلیک کوو او که په دې باندې کلیک کوو، دلته به یو پوینټ کلیک کوو، یو پوینټ دلته او یو پوینټ دلته. زموږ سره دا سرکل جوړ شو، په 3 پوینټو باندې جوړ شو. بیا مې سی سپیس پریس کو او بیا مې 2 پوینټ باندې کلیک کو. سرکل جوړوم خو په 2 پوینټ څنګه مې کلیک کو، دا پوینټ او دا پوینټ. بیا به زه سی سپیس پریس کړم، دې ته به راشم 10 ریډیس ورکوي. نو که زه ټي سپیس وم او که په دې کلیک کوم، دا مې کلیک کو او دا مې دلته کلیک کو. دې موږ دلته یو ناف راکړو چې د دې نه به ریډیس تاسو کم نه ورکوي. 3 فیټ 5.4791 نه به د دې چې کم د ریډیس کم نه ورکوي. نو دې له ما ورکو 5 فیټ. زموږ سره دا هم ټچ کو او دا هم ټچ کو او زموږ سره یو سرکل هم ډرا شو. دا زموږ سره د ادریس اکیډمي د طرف نه 8 نمبر ټیوټوریل. په دې ټیوټوریل کې موږ په سرکل کمانډ باندې بحث وکړو. انشاءالله په نیکسټ ټیوټوریل کې به موږ په ډیویژن کمانډ باندې، ډیویژن کلاوډ کمانډ باندې بحث کوو.